بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو، د خوشحال خان سیریز په دویم اپیسوډ کې مونږ تاسو په خدمت کې د یوسف زیو او د خټکو ترمنځ د دښمنۍ شروع کېدلو تاریخ بیان کړو. د دې دښمنۍ په وجه شهباز خان د یوسف زیو د لاسه قتل شو. شهباز خان وفات نه پس د هغې مشر زوی خوشحال خان خټک په 28 کال عمر کې د خپلې قبیلې مشر جوړ شو. خوشحال خان خټک هم د خپل پلار نیکه په شان د مغولو سره په ډله و. فقط 11 کالا عمر کې خوشحال خان خټک د یوسفزی قبیلې خلاف یو جنگ کې حصہ واغستله. د دې په وجه تاریخدان دا وایي چې خوشحال خان خټک پیدایشي جنگجو و. د تورې په سوري کې پیدا شوی و او د تورې په سوري کې لوی شوی و. همدغه هنر په دې زمانه کې د قبیلې د ملکۍ لپاره ډېر ضروري و. خوشحال خان خټک د بچپن نه یو ذهین او جرأتمند انسان و. د بچپن نه په خوشحال خان خټک د زندګۍ شورشونو برید وکړلو. لکه څنګه ما درته مخکې وویل چې خوشحال خان خټک اول ځل کې په 11 کاله عمر کې په جنگ کې شرکت کړی و. همدارنګه په بچپن کې خوشحال خان خټک په دریاب کې ډوب شوی و. په دې حادثې کې بچ کېدل د ماضي نه څه کم نه و. د ژوند د شورشونو دور په دې ځای کې تم نه شو، بلکې یو ځل خو په سر یې برنه کاڼی هم را پرېوتلو او سر یې مات شو. د دې پر هر په علاج د ډیرو طبیبانو کوششونو په نتیجې یو ځل بیا خدای تعالی بچ کړو. یو ځل خو یې په دریاب کې کشتی هم غرقه شوله، لیکن دې پرې بیا الله تعالی بچ کړو. خوشحال خان خټک ابتدایي تعلیم په خپل کور کې حاصل کړی و. چونکه په دې زمانه کې د تعلیم حاصلولو لپاره سو باضابطه نظام موجود نه و، د دې په وجه دولتمند او د جګیردار خلکو به په خپل کورونو کې د خپلو بچو تعلیم لپاره استادانو خدمات حاصلول. د خوشحال خان خټک هم تعلق داسې کورنۍ نه و، ځکه چې والد صاحب یې په مغول فوج کې یو نمایا مقام لرلو. د دې نه علاوه مغل بادشاه شاه جهان د دوی خاندان له ډېرې ځمکې ورکړې وې. هم د دې په وجه شهباز خان دا تعلیمي خرچې برداشت کولی شوې، ځکه د خوشحال خان خټک د تعلیم لپاره په خپل کور کې د دوو استادانو خدمات حاصل کړي و. یو مولانا عبدالحکیم و او دویم اویس ملتانی. خوشحال خان خټک د ښکار او د تورې ډېر شوق لرلو. همدغه وجه وه چې د خپل تعلیم نه زیات خوشحال خان خټک د ښکار طرف ته مایل و. څنګه چې خوشحال خان خټک په یو ځای کې وایي چې د دنیا واړه علم به ما سره وي که ما د ښکار شوق نه لرلو. بس مونږ دا ویلو شو چې خوشحال خان خټک درس او تدریس په محفلونو کې لږ ساعت دپاره ناسته پاسته خو کړې وه، لیکن دوی ته د علم زیات تر حساس ذاتی مطالعې مشاهدې او تجربې نه حاصله شوې وه. د ښکار شوق په وجه د باقاعده تعلیم فرصت ورته میلو نه شو، مګر د علم شوق په وجه دوی دومره زیات کتابونه ولوستل چې په بعد کې عربي فقه مشهور او مستند کتاب هدیه په پښتو زبان کې ترجمه کړه. د دې په وجه د خوشحال خان خټک شمار په عالمانو کې هم کیږي. خوشحال خان خټک زیات تخلیقات د پښتو په ژبه کې لیکلي وو، لیکن ځنه تحریرونه یې په فارسی کې هم لیکلي دي. خوشحال خان خټک ته خوشحال بابا یعنی د پښتو ادب پلار هم ویل کیږي. د دې نه علاوه خوشحال خان خټک د افغانستان قومي شاعر هم بلل کیږي. د خوشحال بابا خټک قبیله نن سبا په کرک، کوهاټ، نوشیره، اکوڑا خټک، چراټ، پشاور، مردان او د خیبر پختونخوا په نورو علاقو سرا سرا په افغانستان کې هم آباد ده. ملګرو، د خوشحال بابا زندگی مونږ په دوو اهمو حصو کې تقسیم کولی شو. د ژوند په اوله حصه کې په خپلې ځوانۍ کې خوشحال بابا د خپل پلار نیکه په شان د مغول خاندان په خدمت کې مصروف و. د خپل ژوند په دویمه حصه کې د مشرۍ او بوډاتوب عمر کې د پښتنو د اتحاد او د اتفاق په فکر کې لګیا و. هم د ژوند په دویمه پاڼه په وجه تاریخ خوشحال خان خټک ته په خپل غېږ کې ځای ورکړو.
دې په وجه نن مونږ ته دا معلومه ده چې خوشحال خان خټک یو افغان پښتون شاعر، د خپلې قبیلې سردار او د پښتنو د ازادۍ او اتحاد لپاره جنګونو کولو والا یو دلیر او باهمته انسان و. خوشحال خان خټک به د پښتنو اتحاد او اتفاق تبلیغ کولو او د مغولو بادشاهۍ خلاف یې د بغاوت علم پورته کړی و. شاعرۍ سره سره د عمل په ذریعه به یې د پښتون قوم پرستۍ پرچار کولو. خوشحال خان خټک اول افغان سرپرست و چې د غیر پښتون هیواد لښکرو خلاف یې د پښتون قبایلو اتحاد او د قومي ریاست قیام دپاره یې خپل نظریات پیش کړل. د افغان په ننګ مې وتړله توره، ننګیالۍ د زمانې خوشحال خټک یم. د ژوند په پاڼو کې دا بیلتون خپل شاته یو جور او دلچسپ تاریخ لري. مغل بادشاه شاهجهان د خوشحال خان نه ډیر خوشحاله و، لیکن چې کله اورنګزیب د خپل پلار شاهجهان په تخت قبضه وکړه او خپل ورونو نه سرونه هم قلم کړل، نو اورنګزیب د خوشحال خان خټک هم دښمن جوړ شو. اخر ولې؟ ملګرو، دوستانو، عزیزانو، دغه تاریخ په د خوشحال خان خټک سیریز کې په راتلونکي اپیسوډ کې پیش کوو. د دې لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکان هم پریس کړئ چې زموږ نوې ویډیو په وخت تاسو ته رسیږي. زموږ ویډیو لایک کړئ او کمنټس کې خپلې قیمتي رائے اظهار وکړئ. دوستانو، عزیزانو، راځو به د نوي اپیسوډ سره. تر هغې الله پامان.